السلام علیکم. وعلیکم السلام. غرمه مو په خیر. غرمه مو په خیر. ورځ د څنګه ده؟ ورځ می ښه دی. او ستا؟ زما ورځ هم ښه ده. نن سهار چېرته وې؟ زه په اورینټیشن کې وم. او ته چېرته وې؟ زه په میدان کې وم. او ستا ملګري چېرته دي؟ زما دلته ملګري نشته. زه دلته نوی یم. ښه، زه خو نوی نه یم. ښه، ستا دلته ملګري شته؟ هو، زما ملګري پښتانه، پنجابیان، سیندیان، بلوچیان، کشمیریان او ګلګتیان دي. احمد مې ښه ملګری دی. هغه د کوم ځای دی؟ هغه د کراچۍ دی. ستا جامې ښایسته دي. مننه. ستا جامې هم ښایسته دي. دا وړۍ ده؟ نه، د کاټن دی. او ستا په لاس کې څه دی؟ دا قلم دی. ستا کورنۍ چېرته ده؟ زما کورنۍ په چترال کې ده. او ستا؟ زما کورنۍ په اسلام آباد کې ده. ستا کورنۍ کې څوک څوک دي؟ زما کورنۍ کې زما رور، خور او زما مور پلار دی. ښه، دا ستا کتاب دی؟ هو، دغه زما کتاب دی. او ته کتابونه خوښوي؟ هو، زه کتابونه خوښوم. ما سره داسې ډېر کتابونه دي. زما په کور کې داسې ډېر کتابونه وو. ښه، د ښه کتاب دی. ته به نن څه کوې؟ زه به کور ته ځم. او ته؟ زه به هاسټل ته ځم. او زه به سبا دې ټایم دلته یم. زه به هم دلته یم. زه ډېره ښه ده. خدای پامان. په مخه مخه.